मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा, यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा। मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा, बीमारों की दवाई करूंगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لجمن بحالي مزرون خطول ترك وقتل وسلامون ونك احترامات نوالي سنگ تاس تفتن دا آمان دا مزلومية تواد راتو تو من دا مزلومية تواد راتو تو ومشم دا کوشش تو دا کاروش تا دیده تواد راتو تو انم دے پندوی پروگرام کی دا یو دن انسانیت سپا تنا سن دے بسی لغا تا چو کتمن ساغمائی کم نمشتا دے بلار گرا روان دا سم مخامختیا ورشوا چې ډیسیبلیټی باوجود د سپیشلیټی باوجود د هغه ژوند څومره ژوندی دی، دا څومره باهمت انسان دی د معاشرې، چونکې دا ژوند څومره د خوشحالو ډک ته دی. په خپله ستاسو نه ستاسو په وړاندې د بوزونه کوم نلوها به یو شمېر خلک هم ګوري، یو شمېر خلک هم اوري. سلام کلام ورته وکړئ، خپل نوم ورته واخلئ. دې کوم ځي یاره؟ زه د عبدالوهاب یم، د اسلام آباد. چې څوک دا ګړي وګوري په هغو باندې ټول باندې سپیشل سلام وکړئ. مهرباني عبدالوهاب بھائی، اغه خلک به دی ګوري. کیمرامن ته مې خواته چې زما بلوها برور دا لاس مې لګراوالي په دې ویډیو کې، دا بل لاس مې لګراوالي. اغه خلک دی ګوري چې هغه ټیک ټاک دی سټ سات دی، خو هغه د معاشرې د ژوندۍ نه ولا تور دی چې ژوند څنګه تیر کړم. ته پریشان نو د خپګان سره ستا دی ګاډي ته چې ګورم، د یو جلای یو ویکسلای یو د یو ګاډي باندې بخرڅه سیوا کړې ده. ژوند دې دومره ښکلی ارزه چې د بار ګورم د یارانو دوستانو سره خنداګانې محفلونه پروګرامونه انټرټاینمنټو وجه څه کېدی شي چې دومره خوشحالي ستاسو د زندګۍ ده. هغې ته به څه مسج ورکوي هغه خلکو ته چې د ژوند نه مایوسه دي، یا معمولي وزرتیا راغلي یا بیماری راغلې ده، او هغې د ژوند نه مایوسه شوي دا خلکو ته به څه ویل غواړي؟ د خپل ژوند کیسه ورته وکړي، ستوري ورته بیان کوي. لګوندي موږ به هغو کسانو ته داسې وینا وکړو چې څوک روغ کسان یې د خپل صحت د خیر وساتي، او معذورانو باندې د پانک خیر لري. او موږ خود الله نه شکرګار شو چې هېڅ څه ته غلطه نه یې تکلیف کړو، داسې وخت تیر کړو داسې روغ خلک هم نه دی تیر کړی. اغه خلک هم ګوري څوک چې د ژوند نه مایوسه شوي دي، د ژوند نه مایوسه دي چې څوک خدای دا ژوند مې واخلي او مرګ راکړي. اغه خلکو ته بس وي، اغه خلکو ته دا به ګاډي چې زمونږ دا غادي وګوري دا ویډیو بیا به ته هغه عبرت وایي. عبدالوهاب بھائی تاسو ګورم چې ناران د بابا جوړ کې د ګبر چینه دا کم کم ځینې په دې ګاډي ځي، او تاسو ډرایونګ زه ګورم چې د ریټي مقابله ډرایونګ دي. نو دا ګاډي په دې باندې دومره خرچه کول، دې ګاډي دومره خیال ساتل، دې ګاډي سره دومره مینه کول، وجه څه کېدی شي؟ بس یار دا وجه کېدی شي. زما خپل لاس دي، زه هم ناړه مې غواړي چې سمه ډولۍ ته ټوکم. دا په زما په طبیعت باندې وسم نه جوړ، او د چینارانو هر ځای ما په دې سیکنډ باندې دلی تلیړې مې هر ځای ما په دې. عبدالوهاب بھائی خبرې خو ډېرې دي، که زندګي او بل ویډیو به کړو چینارانو نو باغه ویډیو مینهوال سره شریک کوم. او لیدونکو مینهوال دې ګوري څه شیل څه ټپاتې مې سره وته سپیشل ډالۍ کا سپیشل ډوډ المان باندې کوي. او دنیا ستا ما یو ویډیو شیر کړی و، دنیا ملګري ویلي وو چونکې ما ته پتر خلک به زه تا مجبوره کوم ته نه وې، خو زما لاره پاره به وې چې ستا زما سره ډېره مینه ده. زه تا ته دا وایم چې ما دې نه کوتر ته د ګلونو په سر پاڼه کې څه کوم نه غاړې مې چې کوم تا کو وا ډېر زبردست ډېر حدونه. او ریدون او زمون په بل ویډیو خامخا تاسو وګورئ د چنارانو په روان باندې او دا تاسو ښکتیا. او ریدون کو هغه خلک څوک چې ژوند تیرول نه مایوس لري، د ژوند د تیرول چل یاد دی ځدک لکای نو د عبدالوهاب نه یاد کای که زندګي او بل پروګرام وکوم د بل پروګرام په اجازه.